water cycle د اوبو چکر د سمندر په اوبو باندې د نمر رڼا ولګي نو ځنی اوبو بخاراتو ته بدل شي. دې عمل ته ایواپوریشن وایي. د ایواپوریشن په نتیجه کې وریځې جوړې شي. د ایواپوریشن دغه اوبو د ګیس په حالت کې بره وخیږي. دغه وریځې بیا د هوا په زیره باندې مختلفو ځایونو ته لاړې شي او هلته چې کله یخې شي نو د باران د څاڅکو په شکل کې راوورېږي. چې کله وریځې یخې شي او د باران څاڅکې ترې جوړ شي دې عمل ته کنډنسیشن وایي او د باران راورېدو ته پریسیپیټیشن وایي. د خوړونو، سیندونو او دریابونو په شکل کې دغه اوبو واپس سمندر ته لاړې شي او د اوبو چکر دغه شان جاری وي.